لنډه به خبره خلاصه کو دا چې امام مسلم په دې زور ده چې د راوي او د مروي عنه په منځ کې امکان د ملاقات دا د حجتیت حدیث معنعن دپاره خو په دې شرط چې راوي ثقه او نقل د ثقاتو کې دغه بس کفایت کوي فعلیت کې د قانه د شرط که شرط چې ډېر روایت به زموږ د لاس نه بیا اوځي لکه اوس د هغو په جمله کې دغه عبدالله ابن یزید انصاري د حضرت حذیفه او حضرت ابن مسعود انصاري رضی الله تعالی عنهما روایت نقل کوي ګوښه یم او د دواړو نه مشترک هم اوس دغه عبدالله ابن یزید د عمر په لحاظ د دې د عصر سړی د ځکه دم نبی علیه السلام لیدلی خو خپله صحابي نه ده ګورئ دغه ځای ته م پام وي ځکه د نبی علیه السلام په وخت کې ایمان نه ده په راوړی وروسته ایمان راوړی اوس نو دا تابعي خو نبی علیه السلام هم لیدلی چې نبی علیه السلام لیدلی بیا د حضرت حذیفه او د ابن مسعود په لیدلو کې څه مشکل پیدا کیږي موږ ته اوس دا نه ده ثابته چې د ده د هغو دوه سره ملاقات راغلی که نه ده راغلی لیکن چې څومره علما د احادیثو دي دغه روایت چې د دوی دواړو نه نقل کړي د ټول حجت بولي رد څوک نه پکوي اگر که هغه د بنصحي بصریحه دا نه ده موږ ته معلومه چې دی په مابین کې ملاقات راغلی خو ولې قبول دي امکان د ملاقات شته ولې خو د یو عصر خلک دي خو دم نبی علیه السلام لیدلی دغه شان ابو عثمان نهدي ابو رافع سائغ دا دواړه هم د هغه خلکو د جملې نه دي چې د جاهلیت زمانه یې هم لیدلی چې نبی علیه السلام لا نه و مبعوث شوی ګورې هغه وخت هم لیدلی ده او د صحابو مبارکینو د ډېرو سره بدرینو غیر بدرینو سره ملاقاتونه هم راغلي دي دغه دوه د حضرت ابی ابن کعب نه روایت نقل کوي د نبی علیه السلام نه خو موږ ته دا به شخصي نه ده ثابته چې دی د حضرت حذیفه ابی ابن کعب سره چیرې ملاقات راغلی که نه ده راغلی اما علما څوک جرح نه پکوي ولې چې دوی د جاهلیت زمانه هم لیدلې ده نو خو د صحابو د امزول خلک دي دوی چې د صحابي نه روایت نقل کوي د امکان د ملاقات اگر کوي په عن سره نقل کوي امکان د ملاقات بس کافي ده او د دغه چا لکه دی چې په چا رد کوي چې یا ابوبکر سیرفي ده یا امام بخاري ده د هغو په زعم د هغه د قانون موافق دا روایت په ټول د موږ د لاس نه وځي ځکه خو پهلې طریقه خو موږ ته نه ده ثابته دا نور هم دغسې مثالونه دي اوس بیا یې دغسې ډېر مثالونه ذکر کړه متنونه خو وروسته په نووي کې تاسې درکتلي د هغه حدیثونه خو نقل دي خو دلته اوس دا امکان د لقا باندې دلیل نیسي دا ټول تابعین دي حضرت ابو عمرو شیباني چې د جاهلیت زمانه یې هم لیدلی او د نبی علیه السلام په وخت کې رجل و څه معنی بالغ و د رسول الله په وخت کې بالغ و حضرت ابو معمر عبدالله ابن سخبره اوس دا روایت ابو مسعود انصاري نه کوي د نبی علیه السلام نه دوه حدیثه موږ ته د دې ملاقات نه ده ثابت چې د ملاقات راغلی که نه خو همزولي دي د یو وخت خلک دي ځکه د جاهلیت توریم لیدلی د نبی علیه السلام په وخت کې چې بالغ و بیا صحابه ولې نه دي لیدلي دغسې عبید ابن عمر د ام سلمې رضی الله عنها نه روایت نقل کړی عبید د نبی علیه السلام په وخت کې پیدا و چې د نبی علیه السلام په وخت کې پیدا و نو د ام المؤمنین خو په 950 کې وفاته دی سره خو خود ملاقات راغلی قیس ابن ابي حازم چې د نبی علیه السلام زمانه هم د لیدلی و د ابي مسعود انصاري نه روایت نقل کړي د درې روایته حضرت عبدالرحمن ابن ابي لیلا د حضرت عمر ابن خطاب نه سره هم ملاقات او د هغه نه حدیث ثابت دي د حضرت علي کرم الله وجهه سره هم صحبت ثابت ده خدای روایت د حضرت انس نه نقل کړي د حضرت انس سره موږ ته نه ده ثابت چې د ملاقات راغلی که نه ده راغلی خو چې حضرت عمر یې لیدلی حضرت علي یې لیدلی حضرت انس خو تر دوی نه شاته مړ شوی خو په 93 کې مړ شوی هغه یې نو ولې نه ده لیدلی خو بس امکان د ملاقات ته په دغه باندې علماو اکتفا کړې ده دغه شان ربیع ابن حراش د عمران ابن حسین نه دوه روایت نقل کړي دي د ابي بکر نه یو روایت نقل کړی خو ربیع ابن حراش د حضرت علي کرم الله وجهه نه سما ثابته ده د دا نورو نه موږ ته نه ده ثابته خو چې د حضرت علي سره ملاقات شوی د هغه نه سما ثابته ده د نورو صحابو کې بیا ولې سړي ته شک پیدا شي دغسې دا نور چې څومره روایت دي هر راوي د مروي عنه په منځ کې په مابین کې خصوصي ملاقات نه ده ثابت اما هم عصریت ثابت ده چې دوی ټول د یوې زمانې خلک وو چې وخت ټول د یوې زمانې خلک وو هغه خلک چې په احادیثو پیږي په دغه کې مهارت لري هغه یو هم توهین دغه احادیثو نه ده کړی
دا حجت بولی، نه د سماع د بعضو تفتیش پسې کړی ده. ولې خو سماع ممکنه ده، د یو وخت خلک دي. نو دغه قول چې دا چا کړی الذي حکیناه فی توهین الحدیث، حکمنا نه حکیناه، چې موږ د دوه حکایت په توهین د حدیث کې وکړه، نور په دې نه ارزي چې سړی مخ ور واړوي، اقل من ان يعرج علیه، نور په دغه نه ارزي. قدر د خبرې د متکلم نه معلومیږي چې دای دومره کمزوری ده، منتحلی الحدیث ته د حدیثو غلا کوي، محدث نه ده، نو خبرې به څه قدر وي. دغومره ذاتي بس ته چې دا وویلې، څوک چې یو وارې په دغه پوهېږي، دا دومره علماو سندونه ثبوت چې وشو، نو معلومیږي چې حدیث معنعن په هغه کې چې د راوي او د مروي عنه په منځ کې به شرط چې وي ثقه، امکان د ملاقات بس کافي ده د حجت اعتباره، کنې دا ټول حدیث ته موږ د لاس نه وځي. نور خو مسلم شریف خلاص و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. اوس راځو اخرنۍ خبرې ته بیرته، ما درته ویلو چې بیا به میدان کیبورډ خبره په اخر کې کوو. مسلم ټول زور په دې ده چې د حدیث معنعن د حجتیت لپاره د راوي او د مروي عنه په منځ کې امکان د ملاقات کافي ده، فعلیت لقا نه ده شرط. په دغه کې اصلا درې خلا اقوال دي: افراد، تفرید، تعادل. امام بخاری چې کوم قول کړی قول متوسط او عدل ده. د مسلم او د نورو علماو په اقوالو کې افراط او تفرید ده. مسلم دومره خبره اسانه کړه چې نفس امکان د ملاقات بس کافي ده د حجت لپاره، خو نورو علماو بیا دومره سخته کړې ده چې د راوي او د مروي عنه په منځ کې امکان د ملاقات نه، فعلیت ملاقات هم اکتفا نه کوي. چې دام ثابت وي چې په یو مجلس کې د سره لیدلي، دام کفایت نه کوي. طول صحبت، کثرت ملازمت، شهرت بل استفاده، دا ټول شیان به وي. د شاګردي به معلومه وي خلکو ته، دغه استاد سره به ډېر وخت هم تیر کړی، د ارڅ به معلومي، وروسته بیا روایت قبول ده، کنه نفس په لیدلم اکتفا نه کیږي. نو هغه بیا دومره خبره سختي چې په دې هر روایت کې به ثبوت وي د ملاقات، طول د ملازمت، مشافهت، دا ټول شیان شرط بودي. او مسلم بیا نفس امکان د ملاقات. امام بخاری په د مابین کې خبره کوي، علی ابن مدینی په د مابین کې خبره کوي، نفس ملاقات هم اکتفا نه کوي او ډېر اوږد صحبت هم نه ده لازم. موږ د توهم د دفع دپاره بس دغه کافي ده چې یو وارې د دوی په منځ کې ملاقات ثابت شو په یو روایت کې، نو موږ بیا په مسلمان ذاتي نیک ګمان کوو، نور روایت هم ذاتي قبلوو. دغه چې قول متوسط ده، نو رشید احمد گنگوهی صاحب او نور علما وی چې دغه مختار هم ده، راجح هم ده، دغه چې د حدیث معنعن د حجتیت لپاره دا خبره شرط شي چې د راوي او مروي عنه په منځ کې به یو وارې ملاقات ثابت وي. که څوک ووایي چې که دا خبره شرط شي، بیا خو دغه روایت ټول د لاس نه وځي، ځکه خو اوس هغه د امام مسلم دا ثابته کړه چې د دغه تابعینو روایات چې د کومو صحابو نه راغلی، موږ ته بې شخصي دا نه ده معلوم چې دوی د دغه صحابي سره ملاقات راغلی وي. د نبی علیه السلام نه حدیث را نقل کوي، په مابین کې به بل صحابي پاتې وي. موږ د دغه نه جواب کوو چې د چې څومره مثالونه ویلي دي، دا ټول تقریبا مراسل د صحابه ذکر کړي دي. مراسلو کې لاس قوله دي، مراسل د صحابه اتفاقی قبول دي، دغه په قبول روایتو د مسوک نیولای. مراسل د صحابه خو مطلقاً حجت چې کپ مابین کې واسطه پریخم ده نه دی ذکر کړي. په حدیث معنان کې خو احتمال د انقطاع وي د انقطاع دی راغلی، خو صحابه خو ټول عدل دي. د په مثال کې هغه مراسل ذکر کړي چې هغه ټول اتفاقی حجت دي. دوم د چې کومه خبر کړي چې په دغه روایتو کې دغه تابعینو چې د کوم چا نه روایت نقل کړي، موږ ته دا نه ده ثابته شوې، علم د دغه نه ده راغلی چې د دغه مروي عنه سره ملاقات راغلی وي. دغه جانب ذکر کړی، خو لکه دا چې نه ده معلوم، د عدم علم خو نه ده،
عدم ذکر خو دلیل د عدم علم نه ده. موږ د نه یو خبر خو د ملاقات راغلی وي. ولې هغه نور علما چې دا حدیث حجت بولي هغو ته به بیا ثابت وي چې سماع راغلی ده. موږ ته علم نشته، لکه مثلا مسلم ته علم نشته چې د دغه راوي او د دغه مروي عنه په منځ کې ملاقات راغلی که نه، اما حدیث حجت ته چا په نسبت باندې د امام مالک صاحب او د یحیی ابن سعید قطان او د امام دارمی او د دغه په نسبت حجت ته. موږ یې چې حجت چې ده یغو علماو ته به بیا په بل ثابت وي چې یغو ملاقات شوی. تا ته علم نه ده راغلی، د تا د عدم د علم نه عدم نه ثابتېږي، خو یغو ته د بیا ثابت وي. او که ته دا وی چې په دغه روایتو کې د امکان د ملاقات زه وایم چې کافي د فعلیت نه د شرط. ولې که فعلیت شرط شي بیا خو په هر حدیث کې چې راوي او د مروي عنه په منځ کې ملاقات هم ثابت وي، خو بیا هم چې په عن نقل کې احتمال خو د انقطاع بیا هم شته. لکه حضرت هشام د خپل پلار حضرت عروه او د حضرت عروه او د حضرت عایشه چې مثالونه ذکر کړه. موږ یې چې شته خو احتمال دوه قسمه ده، یو احتمال قوي ده، یو احتمال ضعیف ده. د دغه راوي او د دغه مروي عنه په منځ کې چې موږ ته په یو ځای کې هم د دوی د ملاقات ثبوت نه وي. اوس دغه راوي چې دغه نه په عن باندې روایت نقل کوي احتمال د انقطاع قوي ده دلته، او چې دغه راوي او د دغه مروي عنه په منځ کې په یو ځای کې ملاقات او سماع ثابت وي، بیا که په دغه بل ځای کې په عن نقل کوي موږ ته اگر که علم پر رؤیت نشته خو لیکن احتمال د انقطاع ضعیف ده. ولې خو په بل ځای کې خو د اتصال راغلی ده. په مؤمن خو به د خیر ګمان کوي، د شر ګمان به نه کوي. نو دا معنی اعتبار چې ده هغه احتمال ته ده چې احتمال قوي وي، احتمال ضعیف ته اعتبار نشته. په هر راوي کې د یو جرح احتمال شته که نشته؟ راویان معصوم دي، خو چې ستارات ظاهري موږ د دوی د استازي دپاره بس وباله که نه وباله. موږ مامور په شریعت ظاهره باندې یو چې په ظاهره عادل د فسق نشته پکې. ته څه په اوس په باطني امورو کې خبرې چې په دغه کې تکبر ده، په دغه کې ریا ده، په دغه کې حسد ده، په دغه کې عجب ده، په دغه کې حب د دنیا ده، حب د کرسۍ ده، حب د ګناو ده. په هغه د موږ علم شته؟ موږ مامور یو په دغه چې هغه پلټنه بم کوو، خو په هغه نه مامور. احتمال خو د هر چا کې د عیب شته، داسې به یو څوک نه وي د انبیا علیهم السلام نه سوا چې یو نقصان نه وي پکې موجود، خو هر نقصان ته اعتبار نشته. هغه چې علماو په نظم معتبر ده چې موږ ته شریعت حکم کړی ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا، احتمال ضعیف ته اعتبار نشته. نو امام بخاری چې دا کوم شرط یې ښه ده چې فعلیت لقا ده، نو هغه احتمال قوي ذات العال ختم شو د انقطاع. اگر که بیا هم د احتمال د انقطاع پر روایت کې د عن سره چې نقل شوی وي چې په یو ځای کې ملاقات هم ثابت، احتمال خو د انقطاع بیا هم شته، خو احتمال ضعیف ده. ضعیف احتمال ته اعتبار نشته. لکه ما درته اول ورځ کې وویل چې یو سړی د منطقو په قاعده باندې چې د دیواله بیخته پروت دی، دیوال پر اړنګ شي، که دیوال کوږ و او دی څملستونه هر څوک یې ملامتوي، مړم ده ملامتوي یې. خو که دیوال روغ ده، د روغ دیوال بیخته زلزله شو ولوېدو، خلک وایي پکې هېڅوک هم نه ملامتوي. ولې هلته د هلاکت احتمال قوي و، نفس احتمال خو اوس هم شته، خدای نه خسته چې دارالحدیث ته ولوېږي. داسې احتمال ته اعتبار نشته. به هر تقدیر هر عالم د خپل وس موافق د دین د خدمت خپل کوشش کړی. د امام مسلم هم بچاو مطلب ده چې روایت نشي ضایع، صحیح روایت نشي ضایع، ذخیره د احادیثو کمه نشي، نو امکان د ملاقات باندې اکتفا کړی ده. د امام بخاری دغه هم دا مطلب ده چې حدیث نشي ضایع، ولې که د هر چا حدیث قبلوو نو خو موضوعي حدیث به پکې داخل شي، هغه هم حفاظت کوي. دا نیتونه د دواړو صفا دي. صرف خبره د نور علما د فیصلې کې کوي، رجحان کې ذکر کوي، څوک یو طرف راجح بولي، څوک بل طرف. نور و آخر دعوانا